الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نن تاسو تزا یو داسی وظیفه خیمه چې هغه بس تاسو ډیره په کار باندې راځي. بعضې میان دی داسې وي چې هغې ته د بچو ته د خوراک ورکولو ضرورت وي او هغوی د پیو کمی وي. دا کمی به څنګه پوره کیږي؟ دې دپاره دوه علاج ستاسو په ذهن ستاسو په وړاندې عرض کومه. یو دوایی علاج او دویم روحانی علاج. روحانی علاج د دې دا دی چې مور به دا آیت وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. سورة قصص آیت نمبر 7 دا به په اوبو باندې یوی ځله دم کوي او یویش ورځو پورې به دا سکي. بیم ما تاسو ته وویل چې دې دوایي علاج څه دی؟ نو د دې دوایي علاج هغه دا دی چې زیره او سوم چې کاغه ورته ویلې کیږي دا به په اوبو کې خړې روشیي او هغه اوبه به بیا سکي. درې ځله چې دغه اوبه تیاری او سکي انشاءالله د پیو د کمی به